چندې خخي کړې دي نو په هغه کال باندې سلور او یا زر حافظان صدبره 473 په دبرو په هغه پوزیشن باندې الحمدلله ورلد وایډ د علماي دیوبند ترجمان بورډ وفاق المدارس العربيه ټول دنیا ټاپ لو په یک نمبر باندې راغلی دیوبندیان کار کوي په میدان کې دي هر قسم میدان کې چې دی د بین چې کومه شعبه الحمدلله ثم الحمدلله په بخر او دعوې سره ویم چې په یو میدان کې د عالي دیوبند د نالوتوي د فکر دا روحاني بچي وروسته نه دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حقیقي ورثه دا جانان او فکر پرمیشن سره روان دي هغوی هم د مشکلاتو سره مخامخ د مدینه جانان هم د مشکلاتو سره مصائب سره مصیبتونو سره مخامخ قرآن ورته تسلی ورکړی وه مخ په وړاندې باندې ځه هر یو آیت کې به رب کریم خپل محبوب ته فرمایل تا ته مشکلات راځي دا مشکلات انبیا ستا نور ورونو ته هم راغلي وو ستا د فکر ملګرو ته هم راغلي وو هغوی اخوا دیخوا شوي وو مخ په وړاندې باندې روان وو هم هغه فکر هم هغه تسلی قرآن مجید قرآن حمید د محمد رسول الله ورثات هم ورکوي چې په هر یو میدان کې په هر یو مشکل کې علمای دیوبند اهل سنت والجماعت مشکلاتو سره مخامخ کیږي حوادث پر راضی مصیبتونه پر راضی تکلیفات پر راضی خاندان هیڈریسز به جوړیږي او آل دیوبند علماء دیوبند اهل سنت والجماعت د صحابه او حقیقی جانشین او معیار حق منون کی عقیده ایدئولوژي لرون کی دا علما دا ورثه د محمد رسول الله دا جانشین دا خلفا دا ورثه هم د جانان په مشن باندې خپل کامیابی سره روان دي نن د دنیا په مخ باندې کتا سګوره په علمی میدان کې زدا وکوم هم په پخر سره کوم هم په چور اثر کوم کنن په علمی میدان کې هم په دنیا باندې ټاپ مل راغله دي په یک نمبر باندې راغله دي نو هغه پاکستان یو دا ورمای دی ورته ټاپ کړي سبحان الله نارې تکبیر جزاکم الله نمونه کار کو او ناقدین کوای چې راځي میدان ته تنقید باندې کار نه کیږي دیوبندین د میدان خلک دي دا د میدان خلک دي دا دیوبند د هر شعبې بچې د میدان کس دي دا د میدان تحریک دی نو موږ خلکو ته وایي راځي میدان ته شي دا د ډوزو شی نه دی ځینې پکې ماته ټلیفون وکړي پکه مانه دومره بیو کوپ دی جاله کا بیا خدا نمبر نه هره مکه ودا هو ساغه زمانه نه بلار نکټول ریکارډ بده راځو چې نو پکه مسوله کټ زو ته جواب کې ما سو غیرت من یا بچا ته وای نه کار کې دا بے غیرت تر سړو زی وای کمالار ته جو سنگ برا دې زم بتق کلام نه ما خپل مشران نه جرأت دې زده کړې یا ساده دیوبندې با نامردم نه یو دا بدلم نه یا ساده چې دیوبندې علی مو دا د وسې دونو پکې نه دا به نرخزم نه او دا به نرخزم مطلب د جنس په اعتبار سره د کار په اعتبار سره چار چاته وي هه هه او هر چاته وي تم خیا او ته وي تم ټیپ یو دا غلط نه وي دا به چې دیوبندې دا کار الحمدلله